اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، وصلى الله على النبي الكريم محمد وآله وصحبه اجمعین، تلك حدود الله فلا تقربوها كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون. آیت نمبر 187. د آیت کریمہ کی د روزی احکام ذکر شول، و آخر کی مسئلہ د اعتکاف ذکر شوا، جدا ہم د روزی پ اعمالو کی یو عمل دا. پ آخر کی اللہ جل شانہ فرمائی تلک حدود اللہ، داد اللہ تعالی احکام دی. تلک حدود اللہ، داد اللہ تعالی احکام دی. فلا تقربوها، تاسو منشتے کے گئی دے احکام تا پا ظلم او پا زیادتی سرا، یعنی دے احکام باندے تجاوز مکوئی. سنگ چ اللہ تاسو ته بیان کړي اغه شانت عمل پیوکا، او تجاوز او ظلم و زیاته مکوا چې دے اللہ تعالی حدود کراس کے، او دے اللہ تعالی بارڈر کراس کے. حدود اصل کے بارڈر طویل شي. نو اللہ تعالی دے روزی مختلف احکام ذکر کړل، اس فرمائی تلک حدود اللہ، داد اللہ دے احکام و بارڈر دی. فلا تقربوها، یعنی فلا تجاوزوها، تاسو پا دے بارڈر بانے تجاوز مکوئی، چی دا احکام مات کئی او عمل پہ نو کئی. داد اللہ حدود کراس کول دی او تجاوز کول دی. اللہ تعالی دے احکام پا آخر کی دا ہدایت کئی. اللہ وی خیال کوئی چہ دا احکام در نمات نشی، او دے اللہ تعالیٰ پا بارڈر و حدود و باندے تجاوز ہو نکی. اللہ تعالیٰ دلتا دے تجاوز نہ تعبیر پا لفظ دے تقربو حاصر اوک، فرمائی دا دے اللہ احکام دی فلا تقربو ہا، تاسو پا ظلم و پا زیادتی سر دے تورنش دے کے گئے. ہم دینا یو مسئلہ معلومی کی، مسئلہ دا چې کم یو شی حرام وی نو هغې نه خو به 100% ځان ساتې، خو حرام شي ته به نژدې کېږي هم نه، پکې اخته کېږي خو به اسې نه، دا خو ګناه ده، خو نژدې مه ورځه، ځکه چې حرامو ته نژدې کېږي. نو کله قوي خطره دې دی وي چې په حرامو کې ور واقع شي، نو دی گناہ ماحول تا مور نشدے کیے گا، اسے نہ چی پکی پریوزی او پکی اختشے. نو دی ندا مسئلہ معلوم شوا چی لکا سنگ دی حرام و نزان ساتل ضرور دی، دغ شان تا حرام و تور نشدے کیے دل ہم ندی پکار. دیتا مسئلہ دی ست و ذرائع وئی. یو سڑی پٹے کر لے دا، باغ نال کڑے دا، او هغه ته خپل حدود او بارڈر مقرر کړی دی. چاپیره ورنه داسې هغه سیمره تاو کړی دا، یو وړوکی دیوال ورنه چارپیره کړی، پاڼه او پولې ورنه چارپیره کړی، او خلقو ته دا اعلان کړی چې دا زما غلا زما فصل دا، دې ته تاسو خپل ساروی او مالونه مرا نږدې کوئ. نو علما فرمایي یو سړی چې خپل ساروی په دغه فصل کې ورګټ کی، دا خو حرام کار ده. یو مسلمان په فصل کې دی او دی هغه پر رزق کې د خپل ساروی ورګټ کده، خو ناروا ده. خو دا خپل ساروی
پردی پٹی او پردی فصل ته نشدې کوه هم الته نشدې مور ولا زکه چې ته ساروی پردی فصل ته نشدې نشدې سروې نو شاید کې دې شي چې ته لک غافل شي او لک بے غور شي نو دا ساروی په هغه فصل کې ورګټ شي نو پردی او حرام فصل به وخوري دا ناروا ده او ناجایز ده چته ساروی ور نږدې کې نو شاید ته چا سره په گپ شپ سي توجه دې بدل شي ساروی په پټي تور ګټ شي نو دومره نږدې ساروی پردی پټي ته مور والا چې خطر دې پیدا شي چې دا ساروی غ پټي ته ور ګټ شي نو الله فرمایي دا زما حدود دي دې ته نږدې مور زئی معنا دا چې دې الله تعالی کم بارډر دې احکام دي هغه ته دومره مور نږدې کېږي چې ته په خطر کې واقع شي لکا پیشمنائی کول خود شپی پا آخر حصہ کی مستحب او سنت تی چو سمر پیشمنائی شپی چاو دی تنش دیکے دمر ثواب زیاد تا خود دمر مور نش دیکوا چی تا پا شک کی واقع شی بازی سڑے سبی آزان تا دمر نش دی خوراک اس کا کو کی چی دے اس پا شک کی وغرزی گی چی خدای دا ما پا شپا کی خوراکو که کپا ورس کی میوک شپا چاو دا شوی وا کلا پاتے وا نو دمر ور نشدې کېدل حدود تا چې سړی په خطر او په شک کې واقع کې الله وی داسې مکوه اوس د زنا متعلق الله جل شانو فرمایي لا تقربوا الزنا انه كان فاحشه وساء سبيلا الله وی زنا ته مور نشدې کېگا او زنا کول حرام دی او الله تعالی سوی زنا ته ور نشدې کېگا هم سمعنا د زنا چې کم ماحول دا یا د زنا چې کم اسباب دی لکه پردی خزه ته قتل پردی خزه سره خبرې کول پردی خزه سره لاس ملاوول دا د زنا اسباب دی او د زنا دواعی دی دا زنا طرف ته دعوت ورکی نو د زنا د اسبابو نم ځان ساته ځکه چې سړی د خزو ماحول ته نږدې نږدې کیږي نو قوی امکان او اندیښنه دې ده چې دی په زنا کې معاذ الله واقع شي نو تقوا دا ده چې د زنانو نه لرې لرې ګرځه د زنانو د ماحول نه لرې لرې ګرځه چې ورنږدې کېږي خطر دې دې ده چې پکې ورپرېوځي نو زموږ نیکه رحمت الله علیه به فرمایل وایي دا تقوا نه ده چې سړی د ښځو مینځ کې کینی او سترګې پټې کړي چې زه ښځو ته نه ګورم نہ نن بہ نہ گورے سبا بہ نہ گورے آخر بہ بدے لانجا کی غرضے کی تقوا دادا چے دے خز دے ماحول نہ لرے کرسا خز پستر گو مگورا خبر ور سر مکوا اللہ سو سر مویلا نو چکل تور نہ لرے لرے کی گی نو بیا خطر نہ پیدا کی گی خطر خو ال پیدا شی چے تے خطر زائے تے نجدی نجدی کی گی اس اور چے پیٹرول تے نجدی نجدی کی خو یورز بہ ورا خلی نو اللہ تعالیٰ دغه سے فرمائی چې د خطرې ځای ته مور نږدې کېږا نن به ځان وساتې سبا به ځان وساتې آخر به پکې واقع شي پردی پټی ته ساروی نږدې مور والا نن به ته وساتې سبا به وساتې بل ورځ به ورننوځي نقصان به پیدا کی تلک حدود اللہ دا احکامات دے اللہ تعالی دی فلا تقربوها تا سمور نشدے کی گئی دے احکامو تا یعنی تجاوز بکوئی دے اللہ پا احکامو کذالک یبین اللہ آیاتی امدغشان بیانی اللہ تعالی آیاتی احکامات خبل لناس لپار دے انسانانو لعلهم یتقونا دے دے پار چ دوی متقیان جوڑ شی ولا تأکلوا اموالکم بینکم بالباطل وتدلوا بها الى الحکام لتأکلوا فریقا من اموال الناس بالاثم وانتم تعلمون دے آیت کے بل یو حکم بیانی کی اللہ تعالیٰ فرمائی پخپل مینس کے پناروا او پحرام طریقہ مالو نمخوری یو دے بل مال پا حرام طریقہ مخوری پا حلال طریقہ زدے تا مال خوڑے شم او تا دے ما مال خوڑے شی پا حلال طریقہ دا اوز دے آجی سے افسر کپڑا دا
نو ما ورتا 2000 روپے ورکلی اغنہ میں کپڑا واخستا اس دا کپڑا خو یو گھنٹہ مخ کے پردئی وا بیا جی سے وا او چے پیسے میں ورکلی اس زما شو دے دے استعمال ما تا ٹک شو دکا پا جائز طریقہ میں خپل اکڑا سودا میں ور سر اکڑا خوراکی شے دا دکان تا میں پیسے دکاندار تا میں پیسے ورکلی اور رشن میں ور نواخست دارا شن زبیگا تا خورم پا بچو باندے خورم بالکل حلال اس پردے مال میں اخوڑ وہ پا حلال طریقہ پیسے میں ورکڑی دی و اللہ تعالیٰ فرمائی پا خپل مینس کی پردی مالون پا حرام طریقہ مخوری نو حرام دا چی پا سود باندے پردے مال واخلے پا رشوت باندے واخلے پا غلاو پا ڈاکہ باندے واخلے پا دوکہ و پا فراڈ باندے واخلے پا خیانت و پا غبنو پا نور حرام و طریقو پر رشوت باندھے پو وغیرہ نور و طریقو باندھے اللہ تعالیٰ دے دینا منع کی سمر چ حرام طریقی دی چ پا اغو ذریعے سر خلق حرام مال حاصل ای اللہ تعالیٰ پا دے آیت کے منع کی اللہ وی لا تأکلو اموالکم بینکم بالباطل پا خپل مینس کی یو دے بل مالونا پا حرام طریقہ مخوری نو پر رشوت سر دے چانا مال واخست پا جواری سر دے واخست غلا دی اکڑلا ڈاکہ اوشولا ناپ تول کے کمائے اوشو میلاوٹ اوشو ٹول حرام طریقے دی سمرا طریقے چمنگ تا معلوم دی حرام دا ٹول دے دے آیت لاندے رضی اللہ وی پا حرام طریقہ یو دے بل مال مخورئی دا دے چھے دکاندار دے اگوری او آغا لکا عادت دا سوی چھے خلق دا سے کوی دکاندار پہ بدا نمانی زکا گاک چھے راشی تانا دی یو 500 روپو سودا کئی نو پاگی کے دیو دو گا جرو ورکولو بانی آغا خفکی کی خود نہ چلا خوشحالی کی زکا گاک تا آغا مرتا فائدہ رسائی نو کدخت پا دی خپویوی چھے دا اس دی زرن پہ خوشحالا دا خفا ندا بیا پروانه لري خو چې ودی ګوري یا ورته ووایه چې دا مې وخوړله صحیح شوه او که ته پې پوه شي چې را دې سره هغه خفه کیږي که نه لکه بعضې سړي عادت جوړ کړی اوس چې هر سړی راځي او یو خوري نو دا به هغه ته یو نقصان شي نو چې د هغه زړه کې خوشحالي رانه په خوشحالي باندې دا شی ور نه کړي بیا دا په حرامو کې راځي نو یا به اجازت غواړې عادت نہ دا عادت نہ خورے خم مزیدار اخرا یو نہ پنجو اخرا چاقو اور پسرو بس خوبیا اور تو چدام پکی صاحب کا دکھا خبر تھا تکوا ہوا گا تک شاید صحیح قرضہ صحیح نشت فی الحال پیسے نشت میاش پس دو میاش تو پس چکل پیسے پیدا شبیہ بے اٹھا دا ہو قرض دا ہاں خبر قرض داغا بے در پسی لی کی پارچہ بور سرائی چکل دے پیسے ور کولے پارچہ بدر کی قرض بہ وصول کی قرض کو صحیح قرض پہ سونا کے پہ چاندی کے او پہ صرافہ کے چدا پیسے چینج کئی بدلئی دیکھے قرضہ صحیح نہ دا نور پہ عام و شہینوں کیوں قرضہ صحیح دا رسول مفہوم بانے پوچھو آیت مفہوم دا خو صحیح ده دا خو قرض ده روزانه نقد خو کم تیر خلق ور کوي ټول په قرضه باندې نو حرام طریقه باندې مال خوړل حرام خوری اللہ تعالیٰ منی کئی چی حرام بنا خورے زان نبا حلال خور او پاک خور جوڑ کی مردار خور بزان نبا جوڑے
اللہ تعالیٰ دے مردار خوری نا منع کی پدے آیت کی چھپا مردار طریقہ با مالو نہ خورے با پاک طریقہ بانے مالو خورا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چھے دے قیامت پورز اللہ تعالیٰ دے سلور و شینو تپوس کی دے سلور و شینو دا حساب دے ہر چا سر کی. نمبر اول دے عمر تپوس کی چھے عمر بے درکڑے ہو دنیا کے پنزو سکالش پہ تکالا کم و زیاد دا دے سنگ خرچ کا دا دے ما یو امانتو تا سرا پا دی عمر کی تا دیر سکولے شو تا سو کرل یا عمر تپوس بکی گی. نمبر دویم دے زوانی تپوس بکی گی چھے زوانی میں درکڑے وا دا زوانی دے سنگ خرچ کرا پا نیکو اعمالو کے دے خرچ کرا و کپا بدو اعمالو کے دے خرچ کرا. او نمبر دریم دے مال تپوس پکی گی چھے مال میں درکڑے دا دے پکم طریقہ گٹلے ہو او پکم طریقہ دے خرچ کر دا تپوس پکی گی چھے پا حلال طریقہ دے گٹلے کپا مردار طریقہ دے گٹلے. او سلورم تپوس دا بدے وقت کی گی چھے وقت دے تاثر یو امانتو دا وقت دے سنگ خرچ کر وقت دے ضائع کڑے دا او کا قیمتی کڑے دا سدی پکی کڑی دی دے سلور شئی نو تپوس پکی کی. نو یو شئی پا آغی کے مال دا نو مال کے دا دیر گوشش پا کار دا چھ مال پا حلال طریقہ بانے سڑے حاصل کی. او سنن سوا تصور دا سے جوڑ دا چھ بس کامیاب سڑے آغا دا چھ مال گٹی او را جمکی او خزانہ او ذخیرہ جوڑی چھ پا ہر طریقی او چھ مال حاصل کی نا دے با تپوس کی گی چھے دا مال دے پا کم طریقہ حاصل کر آیا دا پا شرعی طریقہ باندی ہو او کپا ناروا و ظالمان طریقہ باندی ہو. نو کپا حرام طریقہ وی دا بیا حقوق العباد دی دی بندہ حق دا دا بیا اللہم نماف کی حتی کہ یو سڑے پا مرگ دے شہادت بانے شہید کی گی پر دے حق نور تماف کی گی ہر گناہ ور تماف شولا چھے مرگ دے شہادت سرے چڑم بھی سانس کی پزمک وہ غرزے دل ارس اللہ اور تبخی دے اللہ و عددہ خو پردے حق اللہ نبخ کی سو پوری چی اگا بندہ تا تا اگا قرض ماف کرے نہیں اگا امانت ماف کرے نہیں نو دے شہادت پلوی مقام سرم دے تا اگا نماف کی گی. نو پا دے مال کے احتیاط دیر پکار دا وہ جرگے کے ہاں جرگوں کو جرس کو خاک سفارش بانے پیسے اخستل رشوت تھا او پسل ہبا نے پیسے اخستل مسلمان بیگاڑ دیتے سر جوڑوے او بیا ورنہ پیسے واڑے دا صحیح نہ دا دا حرامی دی دا پرشوت کے رضی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام توئی استحیو من اللہ حق الحیا وے دے اللہ نہ حیا او کئی حیا سمر چ اللہ نہ دے حیا داری حق دا دومرا اللہ نہ او شرمے گئی او حیا او کئی. نو صحابہ کرام اور توئی نحن نستحیی من اللہ حق الحیا و الحمد للہ و شکر دا الحمد للہ من خو خدای نہ سو فیصد حیا کو. نبی علیہ السلام اور توئی لیس ذالک دام مراد نہ دا جدا ظاہری حیا و شرم دے اللہ نہ او کئی. نبی علیہ السلام اور توئی مطلب میں دادا فَلْيَحْفَظِ الرَّأْسَ وَمَا وَعَا وَلْيَحْفَظِ الْبَطْنَ وَمَا وَعَا وَمَا حَوَا. نبی کریم علیہ السلام وی سر او پسر کی چکم اندامون دی دادی گناہ نو ساتی دادی خدای نا حیا دا. وَلْيَحْفَظِ الْبَطْنَ او خیٹا او پا خیٹا کی اندرونی چکم اندامون دی معدہ دا زڑ دا ین دا پختور گی دی دا اندرونی بدن دا دے گناہ نو ساتی. معنی دا
چې خېټه په حرام باندې پلیته نه کوي، دا د خدای نه حیا ده. نو د خدای نه کامل او پوره حیا دا ده چې سړی یو چوانه او یو روپۍ حرام نه ځان وساتي. او که څوک ډیر اعمال او عبادات کوي، د شپې خدای ته ژړا کوي، تلاوتونه کوي، حجونه او عمرې اعمال ښه ډېر کوي، خو ورسره حرام خوري کوي، حرام دا خېټه دی حرام نه نه ساتي، نو دا د خدای نه حیا نه کوي، دا سړی د خدای نه نه ډارېږي. د خدای نه حیا نبی علیه السلام وایي دا ده چې سر او په سر کې چې کوم اندامونه دي او خیٹا او په خیٹا کې اندرونی چې کوم اندامونه دي دا د حرامو نه وساته. نو صحابه کرام ته وایي دي خبرې مطلب مې دا شیو، د خدای نه ظاهری حیا نه ده مراد چې سړی خدای نه شرمیږي چې زړه ډارېږه مور نه. الله وایي ډار او حیا د الله نه دا ده چې ته سر او خیٹا او کل بدن د حرامو نه وساته. ځکه څوک چې مونږ تاسو چې کوم خوراک کوو دا خوراک چې معدې ته لاړ شي او معدې نه ینې ته ځي، زړه ته ځي، وینه ورنه جوړیږي، بیا هغه وینه نه په بدن کې غوښې پیدا کیږي. نو که حلال خوراک دی وکړه هغې نه پاکه وینه پیدا شي او هغه پاکه وینه د بدن جز وګرځي، نو هغه بیا په بدن کې د تقوا او د دینداری ګلونه زرغون کی، بیا د انسان تقوا او دینداری ته خواهش او طبیعت کیږي، جماعت ته طبیعت کیږي، قرآن سره مینوی او دیندارۍ سره مینوی. او خدای مکه چې څوک حرام خوراک خوري نو هغې نه په بدن کې ګنده او حرامه وینه پیدا شي، نو د هغې په بدن کې بیا ډېر ناکاره اثرات وي، بیا خوراک ته طبیعت نه دی، تقوا ته طبیعت نه کیږي، جمع مانځه ته خواهش نه کیږي، قرآن ته زړه تنگ شي، جماعت کې زړه تنگ شي او دیندارۍ سره نه لګي، دا وجه دا وي چې هلته د حرام خورۍ اثر وي. نو حرام دا ډېر خطرناک اثر لري. شاه ولی الله الدهلوي رحمه الله لوی عالم تیر شوی، هغه مبارک و چې چا سره دعوت ته لاړ، چا بروټۍ وه نو خلک وی خفه کوی نه شو، نو هغه به چې خوراک وکړ نو پته به ورته په دې خوله کې ولګېده، دیندارو خلکو ته پته لګېږي چیرې دا خوراک حرام ده یا شبهناک ته خوند به ورنک، نو څو مړۍ خو به وخوړې چې دا مسلمان خفه نه شي. خو چې کور ته به راغی نو الکې به یې ګوته واچوله او الټي به وکړه، هغه خوراک به یې واپس راوغورځوه، او هغه به قسم کاو چې یوه مړۍ خوراک د ما معدې ته شبهناک او حرام لاړ شي په میاشتو میاشتو د ما اندرونی ټمټیبل او نظام ټول خراب شي. بیا مې څو میاشتې او څو هفتې هغه د تقوا چې کومه جذبه وي، د دیندارۍ چې کومه جذبه وي په زړه کې، هغه خراب شي، بیا تقوا ته هغه شان ته خواهش او تبه نه کیږي لکه پخوا چې کېده. دا هغه حرام او جراثیم دي چې اندرون لاړ شي، هغه د تقوا او د دینداری ټول نظام خرابوي. نو حرام چې څوک خوري د هغه د تقوا او د دینداری ټول نظام خرابیږي. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ابو ہریرہ سے روایت کی، وہ صحابہ کرام ناستو، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم را گئے، وی فرمائل چ پتا سو کدا سے سوکستا چ زے او سو خبر ور تکوم چ دا ما نہ واخلی او زدے کی عمل پیو کی، یا دا سے چاته وروخی چ اغور باندې عملو کی، پتا سو کدا سے سوکستا وای ما ورته سینه ووهله چې لبیک یا رسول الله زه به دا کار وکم. ابو هریره سی وی وایي فاخذ بیدی زید لاس نه ونیولم فعد خمسا، پنځه خبرې راته وشمارلې چې د پنځو خبرو باندې عمل وکه. نمبر اول اتق المحارم تکن اعبد الناس، د حرامو نه ځان وساته ته به په ټولو خلقو کې لوی عبادت گزارې. نبی علیه السلام فرمایي چې لوی عبادت گزار لوی عابد په ټولو مسلمانانو کې هغه ده چې د حرامو نه ځان ساتي. اتق المحارم تکن اعبد الناس، نو موږ خو لوی عبادت گزار هغه چا ته ووایو چې ډېر منځونه کوي، یا ډېر تلاوت کوي، یا تحجد کوي، یا عمرو ته ځي، حجونه ډېر کوي، یاره دا ډېر دیندار ده. نبی علیه السلام وایي نه، لوی عبادت گزار دې ته نه وایي، لوی عبادت گزار هغه چې د حرامو نه ځان وساتي.
نو بس دې حدیث نه معلومه شوا چې کيو سړی د ورځې 200 رکعات نفل کوي، تهجد کوي، اشراق کوي، عمره تزیو خو اعمال کوي، خو سره ورسره یو روپی حرام کوي، د ورځې یو روپی حرام کوي کله نا کله. او بل سړی دا هغه صرف فرض منځ کوي، نور نفلونه مفلونه او تلاوتونه او تهجد دغه نه خطا وي، خو د یوې روپۍ حرام نه ځان ساتي، یو روپۍ حرام نه کوي. دا دویم کس د اول کس نه ډیر الله ته نږدې ده. ډیر عبادت الله تعالی ته مقصود نه ده، الله ته محبوب نه ده، بلکې پاک بازی او صفائی الله ته محبوب ده چې سړی د حرامو نه او د پلیتیو نه صفا وي. دی وجنه د قیامت پورس الله تعالی اعمال تلی شمارای نه، چې تا څومره منځونه کړي گنتی او شماره نه کوي، منځونه راواخلي تله ته واچي چې دې کې وزن څومره ده. نو که هغه عبادت په صحیح طریقه باندې شوی، په خلوص باندې شوی وي، او د حرام و نه پاک بازی طریقې سره شوی، لږ عملی خو ډېر غټ وزن لري، لږ عمل ډېر وزن لري. او که ډېر اعمال وي، په سوونو زرګونو منځونه وي، او چې ورسره یې په څنګ کې ډېرې ګډې وډې کړي وي، مسلمانان یې ځورولي وي، مسلمانان یې تنګ کړي وي، مسلمانانو وینه یې تویه کړي وي، مسلمانانو ته یې کنځلې او زیړې کړي وي، او رشوتونه یې اخیستي وي، او مردار یې کړي وي، نو ده ډېر منځونه کړي، هغه الله تعالی ته هیڅ حیثیت نه لري. نو تقوا دا ده، نبی علیه السلام ورته اتق المحارم تکن اعبد الناس، حرامو نه ځان وساته، ته به لوی عبادت گزارې. دویمه خبره نبی علیه السلام ورته کوي، و احسن الی جارک تکن مؤمنا، گاونډي سره ښه سلوک کوه، ته به رښتیا مؤمن یې. او بل خبره ورته کوي، ورض بما قسم الله لك تكن اغنى الناس، دی خدای په تقسیم باندې راضی شه، ته به په ټولو خلقو کې لوی سخی سړی وي. دی خدای په تقسیم چې څوک راضی شي، نبی علیہ السلام وایي دا ډیر لوی سخی سړی ده، مستغنی سړی ده. او بل خبره ورته کوي، واحب للناس ما تحب لنفسك، خلقو ته هغه شی خوښ کا چې کوم شی ځان ته خوښې، چې کوم شی ځان ته خوښې په هر میدان کې، نو هغه شی بل مسلمان ته خوښ کا. او که ځان ته ښه شی خوښې او بل مسلمان ته ناکار او کوټه او بیکاره شی خوښې، نو دا په ایمان کې قصور ده. هغه شی ځان ته خوښ، هغه شی بل مسلمان ته خوښ کا چې ځان ته یې خوښې. او پنځمه خبره یې راته وکړله، ولا تقصر الضحك فان كثرة الضحك تميت القلب، ډیرې خنداوې مه کوه، ځکه په ډیرو خنداګانو باندې زړه مړیږي، زړه غافل کیږي. څوک چې ډیر خاندي په ډکه خوله باندې همیشه همیشه، نو زړه به غافل کیږي، زړه کې خفګان پیدا کیږي. او څوک چې ژاړي ژړا ډیره کوي، زړه کې خوشحالي، اطمینان او چین او سکون پیدا کیږي. نو دا پنځه خبرې ابو هرره سوی نبی علیه السلام راته وکړې. خو نمبر اول خبره راته وکړه، اتق المحارمه، حرامو نه ځان ساته. نو حرامو نه ځان ساتل دا ډیره ضروری ده. مولانا احمد علی لاہوری رحمۃ اللہ علیہ په دې لاہور کې لوی عالم دی، قرآن تیر شوی او ډیر لوی بزرگ سړی و. هغه به قسم کاو، وای قسم بالله که زه وغواړم د جماعت کې چې کومې چپلې پرتې دي، د چپلو په ځای کې د جنتیانو د دوزخیانو چپل زه سره جدا کوی شم، چې دا د جنتیانو چپل دي، دا د دوزخیانو دي. خدای پاک داسې کشف او شهود ورته کړی. هغه به وایي په بازار کې بعضی خلق زه د خنزیرانو بزوګانو په شکل کې ګورم، انسان وي خو ما ته داسې ښکاري لکه خنزیر، د ناکاره اعمالو د وجې او د بد عقیدګۍ د وجې. اوس عام خلکو پته نه لګېده، خو ده ته به پته لګېده. هغه به خپلو شاګردانو ته او خپلو متعلقینو ملګرو ته به بار بار دا خبره کوله، وایي چیرته چې زه پردی خوراک کوي، یعنی خپل خوراک خو به د 100% صفا وي، خو چې کله پردی خوراک کې نو ځان سره وایي جیب کې چڼې وړه چڼې، چې خوراک خوند در نه که چې ګډ وړ ده، هغه سو چڼې وخوره په هغې گزاره وکړه. وایي ته به پلاونه او چرګان او غوښې څه کوې چې هغه حرامې وي؟ خیر، او چڼې وخوره چڼې، بس په دې چڼو به دې گزاره کیږي، چې حلالې وي او خپلې پاغه کې چڼې وي، په دې گزاره وکړه، معده پې ډکه کا. نو وایي ته به چرګان او پلاونه څه کوې چې هغه مردار وي؟ نو دی وجنه نبی صلی الله علیه وسلم فرمای، ان اطیب ما اکلتم من کسب ایدیکم، خ پاک سوتر مال هغه مال دا
چې په خپل مټو باندې وګټي او بیگا ته یو شی ورسره کور ته یوسي او ځان او بچو باندې وخوري. په دنیا کې بهترین پاک مال دغه مال د نبی علیه السلام وي. اوس دا 200 روپۍ څوک چې په مزدور او په دیاړي باندې وګټي دا په دنیا کې حلال پیسې دي. دې کې نه رشوت شته نه سود شته نه بل شی. په خپلو مټو په خپله خوله باندې 100 روپۍ برابرې کړې او په هغې باندې خپل رزق. نبی علیه السلام وایي دا تر ټولو نه پاک مال ده. نو اس دے بادشاہانو دے وزیرانو اگر گڑانو پلاونو چرگان بس ہوک سکی چی اگر حرام بھی نو دا دے خپل کور دا سبزی و دا پیاتس و دا سبزی دا تر طولو نا بہترین شاید چی حلال بھی. نو حلال خوری دا دیر ضروری دا. یو کوچے یو کوچے بیان کھاو خلق تھا ممبر تو خط وے خدی بد بد دی وے پدی پوئے گئی خدی بد بد دی خلق ورتے آ وے بس تک خبر کافی دا نور بیان ولی ما وے تنگلا وے چز بو استاد سے یو گھنٹہ لگیا ہے نو خدی بد بد دی ہر سڑے خپوئی کی جدا میں خو کڑل ودا میں بد کڑل نو چکم بد دی اللہ تعالیٰ دلتا منع کی چھے دا بد ناکار طریقے سر مال مگٹ ہے آوکن دا نقصانات تی منگی بالکل. ولا تاكلوا اموالكم بينكم بالباطل مخري تاسو مالو نخپل پخپل مینس کے بينكم پنا جائز او پ حرام طریقہ وتدلو بها الى الحكام. دا رشوت متعلق ذکر دا بس لازم. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه اغفر لي ولوالدي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.